ډېر تریخ مرچکای دی. مړزان دي مړزان. Bom spini ya ori awam da khane da se pone ya ori مړزان دي مړزان. دا موږ مصاله له وسکې ورته وو دا طریقه یې مو کوله چې څنګه طریقه یې راوړو خوند ته واخلو. همدا طریقه باندې تاسو هم وخورئ نو انشاءالله ډېر ښه خوند ولري. زموږ سره به ولیدئ خېږو پاس هلته ډېر ښکلی ځای دی ناستې دی. دا مترو پر دی بس دا مې ځان سره وسته شم راسه چې چاکار باندې ومړه اورې چې زړه د کولاو شي. پر کمان دی هلدي پاوډر دی یوه چمچه چې کوم دی رنګ دی سور رنګ دی دا سور رنګ دی ترکاري رنګ دی. دا چې کوم دی پرکمان دی او دا مالګه ده. دا مړزان دي دا مونږ لال کړل پاک هم کړل پوه شو. دا لم دی غوړي لم غوړي دي لا قبير وشو رمضان ده بس ميكس كده او لیمبو سوي ذایقه لږ ډېره ښکلې شي. ټای من ډېر زبردست ځای دی. تاسو هم دې ځای له شاکار شو هسې ورله شاکار شو ډېر ښکلی علاقه ده چا نه وي لیدلی.
دا په پناه کې اوس یو بند کړو بیا یې پاس په سکارو باندې دا کېږو بیا ورسره لمتې کېږو دا ریډي شول بس دا یې اوس سکارو باندې کېږو بس تقریبا هسې 20-25 منټه په سکارو پراته وي انشاءالله پورې ورته موږ چکني بیا وکړو چکنی ته مالګه ولو چکنی تیاره شوه مخې لکه او داسې ټیم کې د چکني هم ډېره ښه لګېږي دا ماشاءالله رنګ ده بس وګوره دا مو ورته ایښی و چې دوب یې مکمل بند وي که نه تیار شو زمونږ ویډیو هم که خوښه شوې نو لایک هم کړئ سبسکرایب هم کړئ او شیر هم کړئ چې آینده یې پاره تاسو ته نوې ویډیو اپډیټ کېږي والسلام